رفیق شنواری زور आवाज تاسو په نوې ساس کې چولې دی تاسو کوم کې رندي ځل تاسو کړی دا جی پاکستان کی چا مطلب رات علی خان غانی ریمکس شوی دی اور ماوې چیرہ رات علی خان اوویس مخکیم شوی دی انگلینڈ کینیڈا والا آرٹسٹان او ڈی جیز کړي دی ماوې چې زبا پاکستان کی نور جہان والا ما زمون چې کم پښتنو رفیق شنواری دی دا احمد گل استاد دی زرسانګ دی گلمینا شوا زم چې دی آرٹسٹان والا ما اصل کې ما چې کلا ساوند کلاود باندې دا او ما یو ایکسپریمنٹ کو ما چې رزلټ ټرای کوم چې خلکو وی دغه لیسننګ دغه سره راځي نو ما چې کله دا پوسټ کو نو ډېر خلک کمنټس پیرالو ډېر خلکو پخ کو ما ته ډېر دسي خلکو وی چې دا سنگر سو نو لکه دسي ډېر به پنجاب کې سي کسانو چې دا आवाज د چا دی او دا سنگر سو ته کنه نو ډېر خلکو ته فائدہ دا و شو چې لکه زمونږ لیجنډز دي نو زم چې راواله خلک یو پیږي زه په خپل زما چې کوم پخ ته غا صوفي میوزیک کوم کوم صوفي میوزیک ځکه کوم چې لکه زیادہ تر چې کوم کمرشل میوزیک روان دی زمونږ په پښتونخوا کې مختلف انسٹرومینٹس یوز کوم گٹار شو زائلوفون شو اور رباب معمولی لگ ڈیر ہوا میں ستار وغیرہ سونا اسٹرنگ انسٹرومینٹس تھے ہمارے راضی لگ ڈیر اور ڈیپ ہاؤس کی دعوے چاہیے لگ فیوچر دفاع رہا ہوں ایکسپیریمنٹس کی ڈفرینٹ ڈفرینٹ کوشش تھا کوم چاہیے لگا ہر جونر عالم آگے کی کار ہوگا ہمیں ڈیپ ہاؤس بیسکلی چکم دین اور دیکھی لگا یو لوپ روانی موسیقی چکم نہیں کہنا دا مطلب یو تسلسل دے دا روانی لگا رو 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 کانسٹنٹلی بیا جاتی جیسے اصل کی خلق یونیک شے پخی نن سبا نو دادا چی زکا ڈیپ ہاؤس اور دا چی زنی دا خلق پخی لکا دسی علاقان چی چی زو گورا مزر دیر دا خوشحال چم چی را دسی پشاور کم دسی علاقان چی نکی زی لکتا کونسرٹس کی گی دسی بار ملک نکل کل دا ڈیپ ہاؤس اور ٹرانس دا پر دسی آرٹسٹان راش نو آغا ڈی جیز وغیرہ اور دا آغا میوزک اسلام آباد چی بڑیر کامن دی نو پشاور کم چتا خلق دسی چتا چی غیر پخی دل دا ڈیپ ہاؤس وغیرہ موسیقی لکه تاسو وایئ چې یو باقاعده علاج دی دا په معاشري اثر هم اچوي او د معاشري د مسلو حل پکې هم دی بالکل او د پښتنو د سیمه باندې چې کوم سخت حالات تیر شوي دي د دې لپاره څه قسمه موسیقي پکار ده ستاسو په نظر کې داسې موسیقي جوړېږي یاره اوبویسلی تاسو چې کومه خبره ده مطلب نن سبا داسې څه میوزیک دلته نه جوړېږي نو ځکه موږ چې کوم د اګریشن ګور په دې معاشره کې دا میوزک ډیر زیات کمرشل شوی دی ډیر زیات ورډز پکې غلطی استعمالی پکار دا چې صوفی واوري پاپ واوري لکه ډیر خخه جونز دی جایز دی بلوز دی لکه هغه پکار دی لکه ټیک تا فوک مونږ اور مونږ بچپن اور مونږ په قوم لکه فور ایگزامپل کا زوست ځان له تھراپی کوم نو زبا اوبویسلی اګریشن میوزک بس نه اور مانی هر ځکی میوزک نه بغیر مات څه لګی چې لکه نن سبا چا جون نه تیری کی توکل کر I'm gonna go to the bathroom.